یو الک الله ورک یو زی الله ورک او دا غره نوم کې خدای عبد الله او دا چې کوم دی غرشوله غوندي د ابو تلحر ده ها رجلن هو د 10 ډیر ځته مینوا او لو به سره ډیر ځته تګرانو ډیر ته محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې هغه ولي ګ مسافرې مسافر شو خاوند ابو تلحر دی الله تعالی هو او د فقور کې وو بیمار فاتشو ډیر سخت بیمار نو چکله دا سورج پس د مسافرې نه راغې د دې په لار کې را روان دې ته خبر کیږي چې سړي را روان دی او مسلم را نه هاتا خبر کیږي چې ابو طلح را روان دی او په دغه موقع کې د دې ماشوم ځل <سؤال> خدند دی دا مرشو دا ماشوم چې مرشو د دې مرغې ساتره او دا هغه سره بیلوب کوي نبی صلی الله علیه وسلم به چکل ولید او ته وویل یا ابا عمر ما فعل انه غیر ابو عمره مرغې د سکر نو غیرغه بیمړ شو نو خفاو نو نبی اسلام او ته ابو عمره هغه نو غیر مرغې چې تک مساتر واغې سکر نو هغه یا رسول الله مرشلوا مو خفهم پسې اق صحابي د ابو طلحر دنهود ازوي وفات شو ما شومان په کور کې چې سومرخ پهلوان څوک دغه راغړي بیمار فورسېله هغه ټوله زم چغيو لکه د مړي حالت شروع شنه خامخه اوازونه وزي اغه وای چب یو قسم پریاد نه کوي او ابو طلحه خبر زوړ کوم تاسو بوته تنه او کوسو د مړی باندې جړه او اغه کوي زمادو کورو وزي ټول غلي کړ او معشومی راوخستو کی وخت د پاسه پی کفړه وا چورا ابو طلحه دغه کور تراغه چې کله کور تراغه نو وته وای چې معشوم څنګه یغه توي اسکان او مکان مخ کې نه ډیر خپ آرام شوه دي په قرار دي اغه دا سوچ کړه ل چې غنډه وی بیمار بیمارينه خشیده وسه بیماری اسانه شوي دا او د درشته پرامشه وی دا مقصد دا چې مل دي دته وې توریا دا یو کړه دا دروغ نه دي نو اغه له عشا تیارله د مافتن رټي او څنګه چې زنانه لکه سړی سفر ناراضي د سنت طریقه چې زنانه بزن برابرۍ د دې وجنې چې هغه خمه خا ضرورتي اپ دې پویډل چې ما د خوند به ضرورتي ماتا روټي ولا ور سفر هغه تا پډړې باندې اپ دې د دې په خدمت باندې ختم شو به او تزان برابر کو څنګه چې زنانه د یو خپل خوند لپاره دغه کوي برابرته کوي نو هغه همبستری هم او سره کړو داسې روایت راغلي دي نو بیا چې کله ارس آرام شو په قلار شو نکې نسوتو یا ابو تلحه ی راځوي زادس ته په مبا نه غالیب کیږي لاند تغالبینی ته مبا نه غالیب کیږي په صبر کې تا چې دومره صبر کړی نه زبم صبر کو او بیا سره کې نبی صلی الله علیه وسلم ترجمه ته ویوړو او غسل ولو ورته لو به جمعہ ته ویوړو 파غه باندې جنازه وکړه نبی صلی الله علیه وسلم ته قصه وکړه واقع ته بیان خلا وتوي چې د قشند چلي غسل وکړي زنانه هغه ته یو روایت کې درغلي چې نبی صلی الله علیه وسلم چې الله تاسو پدی شپه کې برکت اچولې ده او بل روایت کې دادی چې نبی صلی الله علیه و علیه اللهم بارک لهما فی غادرې ليله دهم الله تعالی په پا دې شپه کې چې دې څخه دې الله په دې کې سوکې برکت و توا چې اغه نه الله تعالی به بچی ورک او دا غي بچینه الله تعالی نور بچی ور ورکره یو روایت کې وکسان بل روایت کې نه بلکله اغه ټول حفاظ د قران او دا خو ظاهره خبره ده چې اغه وحفاظ اغه زمونږ د حفاظ په شان تنه و چې صرف زبانی قران یاد بلکه هغه تفسیر سره قران دی نو دا یو بهترین نمونه زمنګ د ژوندۍ موږ د لپاره زبنګ د زنانو د لپاره او زمنګ د سړو د لپاره او زمنګ د زنانو د لپاره الله تعالی دا توفیق غوړو چې زنانه هم د غشنته تا تابعداري او داعین شي او ځوانان هم او سړو